اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکی او مهربانه دی. نن د ام اس ورلد د هوم بټن نه به شروع کوو. هوم بټن کې به لږ کار کوو چې ام اس ورلد هوم بټن کې څه دي، کوم اپشن دي، په هغې باندې به نن موږ کار کوو. موږ سره راسره دی ام اس ورلد 2010 راسره دی. په دې کې به موږ نن کار کوو هوم بټن کې کټ کاپي او فارمیټ پینټر کې او پیسټ کې به کار کوو. موږ سره راسره یو فارمولا از ایکول ټو RAND بریکټ اخلم بندومه دغه فارمولا موږ سره راغله، دغه ایکول موږ سره راغله پاراګراف دی. دغه پاراګراف سلیکټ کوم غواړم سلیکشن موږ په دوه طریقو کولی شو. یو داسې سلیکټ کوو چې په ماوس په تھرو کولی شو، یو موږ کنټرول ای سره سلیکشن کوو. کله چې سلیکشن تاسو ونه کړئ دلته هغه اپشن کار نه کوي، دا به یو ځای سلیکټ کوو. اوس موږ سره کټ کوي کار کوي. کټ موږ په درې طریقو باندې موږ کولی شو کټ واخلو. صحیح ده، موږ یو کولی شو چې سلیکټ کو دلته د ماوس لیفت سایډ باندې دا کټ شي، بل چې کنټرول ایکس سره دا کولی شو، بل دې ځینې کټ کولی شو. صحیح ده، هغه ما کټ واغوستو. کټ دا کار کوي، یو ځینې کټ کوي بل ځای ته پیسټ کوي. دلته لاړ شه پیسټ کوي، بل ځای ته انتقال. بل موږ سره راسره دی کاپي. کاپي دغه ځای نه ما واغوستو، دا لیکل ما واغوستو. کنټرول دې ځای کنټرول سی سره هم دا کېږي او دې ځای نه کاپي اخیستی شي، یعنې هغه ځای کې ما کاپي واغوسته، دې ځای کې پیسټ کوم. صحیح شو. دوه موږ سره راغلي. بل موږ سره راسره دی فارمیټ پینټر. فارمیټ پینټر دا کار کوي لکه دې ته زه یو فارمیټ ورکوم، یو سټایل ورکوم او دغه اپلای کوم په څه شي باندې، په یو بل ټیکس باندې اپلای کوم، دا به اتوماتیکلی دلته هم اپلای شي. بل موږ سره راسره دی پیسټ کې یو څو اپشن نور موږ سره راسره دي، په هغې باندې هم کار کوو. لکه موږ اخلو یو دغه فارمیټ لرې کومه، یو راسره دی RAND دا موږ سره یو دغه فارمولا مو واغوستله او دلته کومه څه شي دې ځای نه اخلمه کاپي اخلم او غواړم چې دلته پیسټ کومه څه شي. یو ځل ولا لږ سټایل ورکوم، یعنی دلته ما دغه سټایل ورکو او دغه سټایل شو. موږ سره راسره دی دغه مې واغوستو، کاپي مې واغوستله او غواړم چې دا لاندې دغې باندې اپلای کوم د څه شي. نو دې سره موږ سره کوم فارمیټ موږ ورکړی و هغه فارمیټ وای نه غوستو، صرف موږ سره ټیکس راغلی. صحیح شو. دې بل کې هم دغه شانتې ټیکس موږ سره راځي، دې کې هم ټیکس. صحیح شو. بل موږ سره دا بل یو اپشن را سره دی، دا چې څنګه ته واغوستو هغه شانتې ته کولی شي، یعنی تا ول کوم سټایل ورکړی کوم فارمیټ ته ورکړی هغه فارمیټ سره بیرته هلته انتقالیږي. یعنی دلته ما کاپي واغوستله او دلته کولی شي هغه شانتې. صحیح شو. خو د بل دوه کې چې و موږ سره صرف ټیکس راغلو. صحیح شو. ټیکس کلر یې نه اغوستو. دا موږ سره څه شي شو، موږ سره پیسټ کې دغه اپشن شو چې کیپ سورس فارمیټینګ شو، او بل موږ سره دی مارج فارمیټینګ دی، او بل موږ سره سره دی کیپ ټیکس انلی را سره دی. بل موږ سره یو څو اپشن نور په دغه ځای کې راځي چې هغه اوس هیډن دي، هغه هم په کار کوم. خو هغې نه مخکې دلته موږ سره د کلیپ بورډ کې چې تا اخر کوم لیکل کړي دي هغه کولی شي بیرته دلته واپس راوړي. کلیر کې یعنی سبا کوم، یعنی ما سره اوس هغه نشته دي. صحیح شي. ختم شو، دې ځای نه ختمو. بل موږ سره سره یو څو اپشن دغه ځای کې دي چې هغې باندې اوس کار کوم. هغه موږ سره دی سپیشل چې اوس کار نه کوي. چې ولې نه کوي، یو ځل ځم یو بل ځای ته، لکه زه ایکسل ته ځم، ایکسل نه موږ هغه ځای نه راولو. دلته ما وکړو ایکسل ته رالم او دلته ما ولیکو دغه شل چې ما ولیکو. زه غواړم چې دغې کې لږ کار وکړم. دې ځای نه زه غواړم چې دغه کاپي کړم. کاپي مې واغوستله، زما دلته بیرته واپس چېرته ام اس ورلډ ته ځم. ام اس ورلډ ته ځم او نو اوس به دغه ځای کې موږ سره دغه اپشن کار کوي. غواړم دغه اپشن دې ځای نه وکړم، دلته هم کار کوي. یو شی دی، یو کیپ سورس فارمیټینګ. کیپ سورس فارمیټینګ دا کار کوي چې کومه ما تاسو ته مخکې ویل چې څنګه موږ سره راسره دی فارمیټ دی هغه شانتې موږ سره راځي. خو هلته زه اوس پکې چینجز وکړم، هغه شانتې فارمیټ به موږ ته راوړي. لکه زه ورکوم هلته ځم، هلته کلر هم ورکوم، ریډ کلر مې واغوستو او دغه مې څه کړو کاپي مې واغوستله چې څنګه ریډ کلر مې ورکړو اوس به هلته ریډ کلر کې راځي. صحیح شو. صحیح شو. څنګه فارمیټ دی هغه شانتې به موږ سره راځي. او دویم موږ سره څه دی، یو ځل بیا کاپي اخلم او ځم هلته ام اس ورلډ ته. سره دویم سره څه کار دی، یوز ډیسټینیشن سټایل. ډیسټینیشن فاصله یعنې بریکټ یې پکې راغلی، فاصله پکې راغله. صحیح شو. ډیسټینیشن سټایل کې ډیسټینیشن فاصلې ته ویل کېږي، فاصله پکې راغله. خو بل موږ سره دی څه شي، لینک. لینک څه کار کوي، لینک موږ سره راسره دی. دا لینک چې موږ سره دا راغلی کوم سټایل لینک کې راغلی، یعنی موږ سره راغلی کیپ سورس فارمیټینګ لینک را سره راغلی. بل پکې شته دی هغه ډیسټینیشن لینک دی.
زه لینک څه کار کوي تاسو غواړئ چې هلته څه چینجز وکړئ په دلته نو هغه اتوماتیک هلته هم کیږي لکه زه دلته غواړم چې دې کې مې دغه چینجز وکړو صحیح شو دغه چینجز ما وکړو پکې او دلته کلیک مې کړو اول ته لاړ شم هلته به اتوماتیک چینجز شوي صحیح شو دغه چینجز پکې راغلی بل موږ سره راسره دی دغه ختمومه بل غواړم چې موږ سره یو ځل بیا زما کاپي راخلم کاپي کوم دي ځینه او زه غواړم چې څه شي کاپي شو موږ سره او دلته راغلم پیسټ نو موږ سره راسره دی ډیسټینیشن لینک ډیسټینیشن یعنی فاصله پکې ده بل پکې مخکې چې کوم وخت فاصله نه وه صرف فارمیټ ورسره راغلی خو فاصله پکې نه وه دې کې هم دغه شانتې لینک دی هلته څه لیکل وکړه دلته اتوماتیک راځي لکه زه غواړم چې دلته دغه لیکل کې نور ما هم اضافه کړه چې دلته مې کلیک وکړه هلته لاړ شم هلته به اتوماتیک راغلی صحیح شو دغه چینجز پکې راغلي دي دا مکمل کلیر کوم صفحه کوم دلته یو ځل بیا راځم کاپي اخلم اول موږ سره اخیری راسره دی څه شی دی لاست ون لاست نه دوه موږ سره پاتې دي دا څه شی دی صرف پکچر موږ سره پکچر سټایل دی دې کې څه چینجز تاسو نشئ کولی صرف موږ سره پکچر سټایل کې راغلی غواړئ چې دلته ونه ولا سټایل ولا هم پکچر سټایل ولا چینج کړي دا سره موږ سره پکچر راغلی صحیح شو غواړم دا بل غواړئ چې صرف ټیکس سټایل شي دا موږ سره ټیکس سټایل شي دلته رالم او دا څه شی شو ټیکس سټایل شو صحیح شو نو دا موږ سره پیسټ سپیشل کار شو هوم بټن کې هم کار وکړو چې کټ مو کو کاپي کو او فارمیټ پینټر کې هم کار وکړو پیسټ او سپیشل کې هم کار وکړو لینکونه هم کې واغستل امید لرم چې هوم بټن باندې پوه شوي او انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې انزرټ ته ځو انزرټ کې به کار کوو